درنو لیدونکو سلامونه. په دې برخه کې درته د فیلډ سیټ په مرسته د HTML یو ساده لوګین جوړو. یعنې څنګه کولی شو د فیلډ سیټ په مرسته د HTML د فارم په کومک لوګین جوړ کو. که چېرته تاسو د HTML د فارم مخکینی اوله دویمه دریمه او څلورمه برخه نه وي لیدلې، تاسو په ډسکرپشن کې د دوی لینک له لارې کولی شئ هغوی ته لاسرسی ومومئ. تاسو وینئ چې دلته د لوګین دپاره ما یوزرنیم او پاسورډ او سبمیټ بټن دا استعمال کړی. نو تاسو کولی شئ چې د فیلډ سیټ ټاګ په مرسته دغه د دې نه ښه برابر کړئ. یعنې کله چې موږ فیلډ سیټ ورته لیکو، فیلډ سیټ، زه غواړم چې هغه شیان چې د فارم په داخل کې ما لیکلي هغه زه د فیلډ سیټ ټاګ په داخل کې ولیکم. بیا زه دا ریفریش کوم، نو دغه د دې لپاره یو خاص فیلډ برابره شوه، یعنې یو خاص ځای ورته مشخص شو د لیبل لپاره. اوس کېږي چې زه دلته د ویلیو په مرسته که زه ویلیو ولیکم، دې ته زه نوم ورکوم لوګین بټن، او بیا دلته یو BR هم لګوم دپاره د په منځ کې جداوالی راشي. دلته هم کېږي چې BR ولګوو. دا یوزرنیم، پاسورډ او لوګین دلته د ښه نه ښکاري، د زه ریموو کوم. نو دلته یو سیمپل لوګین فارم داسې برابر شو. د فیلډ سیټ لپاره یو بل نسټډ یو بل ټاګ هم وجود لري، هغه د لیجنډ په نوم دی. دلته موږ کولی شو چې فیلډ ته خپل ټایټل ورکړو، لکه لوګین هیر، داسې یو نوم زه ورته لیکم. کله زه ریفریش کوم، دلته تاسو لیدلی شئ چې لوګین هیر خپله یو ټایټل هم لري. همدا ډول که چېرته تاسو غواړئ چې یو بل فارم جوړ کړئ، هغه هم د کنټاکټ والا، تاسو کولی شئ چې هغه هم په همدې ډول برابر کړئ. فارم لیکم، دلته بیا فیلډ سیټ، دلته یو فیلډ ورته مشخصه شوه، او بیا زه د لیجنډ په مرسته کولی شم چې ویلکم feel free to contact us، داسې یو څه لیکم. اوس د دې په داخل کې کولی شم چې زه اول انپوټ راخلم، دلته په پلیس هولډر کې ته ولیکم چې enter your full name، enter full name. width هم ورکوم 40، width نه بلکې سایز. داسې د دې سره په څنګ کې موږ کولی شو، زه غواړم یو دا پراخ کړم، دلته BR ټاګ ولیکم، بیا یو بل فیلډ هم راخلم، دلته به د لیبل په مرسته نیم ولیکم، ID کې دلته ورته نیم لیکم، دلته enter your name، BR، بیا همدا راخلم، enter your email، دلته به ټکس په ځای ایمیل ولیکم، پلیس هولډر کې enter ایمیل اډرس، همداسې دلته د فور لپاره زه ایمیل لیکم، په ID کې به هم ایمیل ورته ولیکم، ایمیل
بیا فون نمبر لپاره هم همداسې څه کریټ کوم. Enter your mobile. ایمیل په ځای به فون ولیکم. دلته هم فون لیکم. کېږي چې دا زه ټکسټ ولیکم. فون نمبر. بیا ټکسټ ایریا راخلو. یو لیبل به ولیکو فور میسج. enter message. Text area. id کې هم دا msg ورته لیکم. دې نه وروسته br نه وروسته input راخلم. type submit او value ورکو send data. چې کله دلته راشو تاسو کتلی شئ چې په دې کې کنټاکټس پیج کې دا شیان ځای پر ځای دي. داسې هم کولی شم دلته h2 ولیکم h3 contact us. دام شته. دا لږ وړوکی دی نو کالم زه غواړم دا 40 کم او روګانې یې لږې کمې کم 6. انټر. 40 کم دی کېږي دا زه 4 ولیکم. 4 زیات شو 2 داسې برابر شو. دلته یوزر نیم لیکي، اډرس لیکي، ایمیل او موبایل نمبر. دلته خپل میسج لیکي دا سند کوي. نو دا د ټکسټ فیلډ په مرسته موږ کولی شو لوګین پیج یا لیکو یا همداسې کنټاکټ پیج جوړوو یا رجسټریشن فیلډ جوړوو. دا موږ جوړولی شو. نو په بله ویډیو کې به په رجسټریشن فیلډ باندې رجسټریشن پیج باندې کار وکړو. تر بیا ښې چارې د الله په امان.